kajisi ushwa gawanu gawayu kra fa in shahidu nuk gawayu kra wi famsikun fil buyut nu isari ke yawi bakuru nuke da de islam paula ki ibtidai zamana ki da masala wa chi zanana zina ukra nu hadis de kur ki be band saati de islam paula ki lekin challa dal to wi hatta yatawaffahun al maut تردیچی وفاتی کی مرگ پھر زنانہ بانی سر ایشی مرگ پھر ایشی او یجعل اللہ لہن سبیلا یا با مقرر کی اللہ دوی لرا سلارا کی دیشی بل سا حکم رایشی خواہ اولا کی دعوت جی خزم کور کی بند ساتھ بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دائرہ پر حدو خو او پا سورة النور کے وہ دائرہ تفسیر لائش نوچے سلور گواہان پی پیش بے وعدہ لکا و جنی نوچے پر سس زیادہ سل دوری او یو کال دا ملک نشرن او کا وعدہ یی نبیا بے دائرہ پر رجم دی او پا غیر کی صفت تا احسان دے احسان لکا جو وعدہ کڑے دا باقی شرط بے برا جمکی اج دیجی کہ وہ مسئلہ ذہن ترال یو سڑے دے وعدے کڑے دے خزے ملا شوی دا او بے زینا اکڑا دے محسنین کی حسابی دیکھ چاہ صفت پا کرا غلے دا غیب باوجود بیا دا چل کڑے دے نو دیم پا دے کدر نراخی نو دی اسلام ابتدائی مسئلہ داوہ او روس نبیا دغشو او انشاءاللہ تفصیل با داغی خط تفصیل دا رجم دا مسئلہ و دا کولو دا مسئلہ دی خط تفصیل با سورت النور کی رجی اللہ یو تمنگو رسی وَالَّذَانِ يَأْتِيَانِيَا مِنْكُمْ او اغد وکسان چراتگو کی بدکاری تاستاسونا فآذوهما نزرر ورگیویتا وزلت دا مسئلہ بینی چی دعا لکان دی دیو بلسر غلط کاروک والعیاذ باللہ لیواتت او پا دی بنا الحمدللہ زمان تفسیری بینون اشتی اغواو رک دلوت علیہ السلام تذکیرہ پا قرآن کی اغبین کی من دا مسئلہ بین کلی رک مدرشن جدا تفسیری مسئلہ من بین کرے دلتا دورا تفسیر خونی شو کول خسری پا دووی چی کل فطرت الٹشی نبی آلک پا آلک مینی یا جنی پا جنی مینی خوچی فطرت الٹشی آلا روح فطرت والا او زناورم دا چلنکی پا زناورو کم دو دری زناور دی جسر بغوی دا کار کئی نور زناورو دا کار نکی تا سڑے بتر دے دا زناورو نا دا سڑے بتر دے دا آغا ساروو زناورو نا چا غوی تا دا کار بدخ کاری او دا تا بدناخ کاری یو سڑے دا زان پشن سڑی نا شہوت پورا کئی یو خز دا زان پشن خزی نا شہوت پورا کئی دوی انسانیت پا کم درجہ اسلام پریر ہے انسانیت پا کم درجہ کی دی اسلام خو حرام کری حرام کری خو انسانیت سوئی دی سلی سنگ زرکی گیا لگتا وَلِيَادُ بِاللَّهِ سنگ اسلی لگتا زرکی گیا خو دلیل لے پا دی مانی چی باتین دیر خبیص تے و دا خباست نا ڈکتے زکی لگتا زرکی گیا او دا مسئلہ شتی زمان پا معاشرہ کی دین انکار نہیں رہے پا کار شتی گی نشتی شتی دا دی خصوصا دا فیس بوک او دا شنی مینی چراوتی دا گن بلا پا دی که او پا دی علکانو پسی گرزی او دا دوی تصویران نشر کول او وقت پوخ دا گوی تصویران تکتا او دا گوی سر گپی شپی لگول
اشتی بدی پختنو کی انکار تی نده پکار حق حق تی کسو بی خفا کی یسی بخفا کی سلفو بدا خبر کولا وی کچر تا اللہ دا خبر نوی بین کرد کنه چی دلوت علیہ السلام قوم دا کار کرد من نمان اللہ چی سڑی لا دا سڑی دا شہوت پورا کئی اللہ دا غیو بخی سب پاک ظلون والا انسانانو دا خبر اکڑا زمان پا زمانه کی وینو لیدل بیم وی من خو لیدل پا خپل استرگو چی دا قیسر آوان دا دمرا باز دمرا نیچ انسانان تی جوڑ شوی دا بازو نا چی کل تروانی استان سرستا رور روانی استان سرستا سوزوی روانی نو اغت خو گوری با بد نظر خو تا بانیم دا گمان که وی دیزان لچوکر راوسته کهی دیسی که نکه دیش باز پکی دی درجی ترسید چی پا تا بانیم دا گمان که چی دیده کارو نکه او اغا ماشون تا خو با غلط نظر گور کل ماشون وینی پلار کسو کسی تا استا نصیحت کم چی سلفو بدا نصیحت کو چې سړی قرآن خی دین خی او دغه خو له دې سره لک راځي چې ګیره او بریتنی دین دی ورته نه خی دین دی ورته نه خی بس قصه قاریانو سره هم شوي دي پاکستان کې هغه ویډیوګانې چلی شوي دي او ما په خپله ویډیوګانې دې قصو د لاس چې یوازې یو سړی دی هلک سره ناست وي د هغه ګیره او بریتنی دین سلفو منع کړی بل پا دیبانی سرده سپخ کاری ز خپل زینی خپل خبراتو کم چه تلاره که ما سر ماشوم میلاوش دوا سلام سنگ خیو بس زیتی خبری و سر که و خبری تیمی زلم کی گیج تا پوستو که دا پلانی خبر پلانی و زیم دی سر دا خلق تیری گره تیری گی سوک براتوی چی دی سکی دی ماشوم سر گپ لگی دا خپل عزت خو سر خیر ساتی کن و بعضو کارونو بانی سر سخ کاری سپخ پیخ کاری دا باز بوین دی ما شمانان سرو پلارو کسو کی گپ شپ لگئی دلتا آلتا بیڑی رینی پا کلو کی زکر چیلتا دا ما شمانان گرز را گرز بودی کسو کی دا ما شم بیرانی ولی لوی سرے بیا ما شم کل بی دیخ کلی کل بی اوچتی لگئی کل بی دیخ وراج کل بی اولی فتنه جوڑی گی دیو خبری وی تا بدگمانی نا بدگمانی خبر ہے نا دا دا حفاظت خبر دا معاشر دا بودگمانی نه ما شوم ده اس خبر نه گپ مصر لگه خکوله و چلته لگه اس ما شوم سر خلق گپ لگه خوچی یو ما شوم دیسی جاغا جسم نبرابری او خیستهی او دا دی نده آغا چی تا سر گپ لگه خکوله را خکوله ما شوم یو مری آغا وقت پوری سر خکوله نو دا پوشی چی دی سری کی غالبن دا چی دا سره یعنی زره خانه ده نو پزانی که ده درون خوی راوله والحمدلله دلتا جی سمر ناسی ده الحمدلله طول پاک انسانان ده انشاءالله فمن که با دیسی کس نی و کچاکی ده بیماری سوک چی ده در سوری سوکی اینی سو عرص سوک چی اللہ دی دی بیماری نا اغزر تا زر اخلاس کی و اللہ سعان تلی زمان ده زوانانو افاظتو کی لالکانو زرد پا اللہ قسم خورم دیسی ناشنا وقت کیو منگا چی پلور با نیره گی پالک بیره گی پلور ننس و سوک نیره گی لور خو کور که دا مور مخیط دا پلار مخیط یره گی و پچا بانی پالک بانی چی ده بھارت زی سر پار زی چار پسی زی کم خلکو سر کینی پاسی دوبرا دا فحاشی عام شیوی دا او دغا ظالمان سکی دغا زناور سکی او این دیق قسمه ما شمانانو تا دا پیسو لالچ ورکی راش بگاڑی که بدا منی چکر ولگو ما راش من گیم بدل والا ما راش پلانه کار بگو راش کرکٹ بگو راش والی بال بگو او سر کین یو رز دو رز دری رز پیسی و پیسو ارادت کی بس بیاغا عمر لدقا بیمار تی جوش دخپلو بچو خیال کوی خپلو علا کانو مای نظر ساته چر تا جیتا چا سر جیتا پلانه سوک تی استخوال راشی بلکه خپلوان دی ام دیر وقت پوری اگر سر ما پریده او دکی گی یو زی ما پریده خیل ساته و سید ده ده ترز ویده خود ترز وی لوی سلی ده پهار قیسه خبر ده ده ما شوم ده نده خبر سکی ده سر ده ده مخ که ورزی که ما اگر ویدیو که تو فیسبوک بانی اوڈا ما ده او ده اگر غرور چه ده اگر پلونو بانی لاسه چوله تا سو بلی دیدی نده خپل رور ده
او په خورزو باندې لاس چولې کم زیته منګه سندرو او فلمونو او موبایل او فحشی ورسولو خیرم دی خورزه په امن نه ده خورزه چې او ماما په خورزه لاس واچي په کوم رشته به اعتماد وکړي ټول برکت فیسبوک دی برکت یوټیوب دی برکت انګلیش تعلیم دی چې کله وسره عقیده او دین او د الله نه یره نه الله نه وسره به اوسې ټول برکت دی د فحش فلمونو او د ډمانو د کتو او برکت دی د بې پردګۍ ما شوم دی پرې دنه دی راځي ما شوم دی دنه دی راځي دا غي نتیجه دروت ما زه حیران شو چې ما وره چې خوره ماما خورزی سره زنا کوي او خورزه د نه کالو ده الله دې صابر بچا دې زم چې د دنیا رواني سره وی رګ چې د دنیا کولو وشو موږ په دې نور شو تباب شو به خورزه کله دې سی چې ویلې چې پنځل سو کالو ده تل سو کالو شلو کالو ده ظلم دې زیاتې دې جرم دې بیا هم سزا ده په شریعت کې خو په نسبت دې چې د نه کالو ده نه کالو ماشومه او به خپل خور لور چې دې سي کېدې شي دا نشي کېدې چې ستا زوی د تر د زوی سره د خپل یعنی ستا دروازه سره تللی دی ستا دروازه مشر دی په دې قصو مې سو پوهېږي ستا زوی کشر دی په دې به نه یېرېږي یاره پکار ده که نه ده احتیاط خو پکار دی که صحیح ده لاړ شه لوبې وکړه دوی کور ته ورشه خو بیا هم سترګه سترګې لاندې ساته نظر لاندې ساته ته لاړې صحیح ده ته خو مازدیګر لوبو تللی خو د شپې سره شپې ته څنګه دومره ناوخته راغلې او شپه دې ولې وکړه دغه سره دا قسمت ته پوسونه چې ته کې ستا بچي به په یېره کې خو چې تا پرېښو دی چې څه کې کوه مرضي دي د زه به دلته ریالونه ګټمه او تا هلته چې څه کې کوه دا بچی به تبه وبرباد شي دا معاشره به یې دله ختم کړي بالکل ګورې نو دې سي خلک په معاشره کې نن سبا ډېر شوي دي ولیاذ بالله دا بیماری عامه شوې ده د هغې یو وجه دا هم ده چې د واده طاقت یې نه رسي ودونه ملته مونږ ګران کړو مونږ ودونه څه کړو ګران کړو ښه پوښا خو به دا وه جنۍ واده کول به ګران وو او ګران د دې لاس وو چې کټ پکې وو سو کټ او لوښي وس نه وس کټ او لوښي او پریزر او سوپې او هغه شي نه چې ګرمۍ هغه شی یو څو ورځې بعد ګوره کنډیشن دا به څوک ویل خو بیا هلک ته ګوره دا به کې او دغه به کې او دیسې به کې چې کله دا لارې هغه ته بندې شوې واده ورته مشکل شو هغه په بله لار راغې نو دا لکانو سره دا کار شروع کړو دا ټول د زړه د کومې نه زما نصیحتونه یې تاسو ته چې د خپلو بچو ډېر خیال کوو ډېر زیات خیال یې کوو نن سبا د کارټونان چې کوم دي د لوبو دی چې والله العظیم په دې کې ما په خپلو سترګو کارټون لیدلی په خپلو سترګو د ماشومانو ماشومانو لپاره انګریزانو جوړ کړی دی نو هغوی لوبې کوي لکه ماشومانه کارټونانو په شکل جوړ کړي دي اوبه سره لوبې کوي لکه واړه واړه لکان دي او دې خو جلکۍ دي وړې وړې منډې وهي او بالې راغستې هغه بره جال ته غزاري نو بیا هغه هلکه او جنۍ یو بل سره ولګي چې ولګي ماشومه او ماشومه نو راپاسي نو یو بل ښکل کړي نو د یو بل په شونډو باندې شونډې کېږي دقه زما استا بچی ته ښیي د دې وخت نه ښیي زما استا لور ته او زما استا زوی ته چې ګورې الجنۍ د سره میلاو شي ته به ورسره دا چل کوي جنۍ ته وایي که هلک د سره میلاو شي ته به ورسره دا چل کوي زمونږ پلار نیکه او مشران څومره مشران چې زموږ په قبرونو کې پراته یې رب العالمین دې وبخښي الله دې برحم وکړي په کور کې دننه به د تره لور د ماما لور او هغه پلانې او هغه پلانې دومره لري رشتېدار به وکړه دومره لري ابم په کور کې دننه ناسته وه بلکې دا پرېږده د ګاونډي د کور به هم ستر نه وه اکثر ګاونډیان دا جوبل ته نه دسې به لاړو راغلو خو چا به پکې چاته دسې به غلط نظر نه کړو دا به خور وه د ته به خور دسې وه که نه وه مشران دغه شیان اوس خورزې ته په دې نظر ګوري اوس
خور ته غلط نظر ګوري او پوخا هغه مشران دي ولي هغه مشران دي سي ځکه چې هغه ټیم کې دا ټیویان دا ډش دا ډمتوب دا فسق او دا فجور دا نو په امن او امان کې الله سبحانه وتعالى زمونږ د بچو حفاظت وکړي او خصوصا الله سبحانه وتعالى زمونږ د لوڼو حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالى زمونږ میندې خویندې لوڼه دغه ټولې دي الله په پرده کې ساتي د همیشه دپاره او الله سبحانه وتعالى هغوی له توفیق ورکړي چې د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو په نقش قدم روان شي او الله سبحانه وتعالى زمونږ ځوانان د فحاشۍ نه د بدکارۍ نه د نشو تماشو نه د غلطو عقایدو د ګمراه کن افکارو نه دي الله سبحانه وتعالى زمونږ ځوانان ساتي او الله سبحانه وتعالى هغوی له توفیق ورکړي د دین او د اسلام د خدمت کولو واللذان ياتيانها منكم اوغد وكسان شراتك بتكاريت اسدا سنا فاذوهما نزرر وركيدويتا دا باول كيوا تي دوال كان دي اوبل سر دا غلط كاروكي ندي سر بسكي زرر بول وركي زرر وركول سو مطلب دي ها وهيبه وی وها ویټه کوا پیغور ولا ورکا واورو دغه خبرې دغه سزا ده الله شکر وباسي چې الله دغه کله فطرت تر کړې او بل ده اسلام خو دغه در کړې دي خو په اسلام کې دغه سوچا عقیده در کړې ده سه د قران او حدیث په دې شکر وباسي سوچ دین دیتا اوس صفا معاشره صفا منهج صفا خبرې د حیا او د عزت ژوند چې کلم دا قرآن او حدیث کور ته راوستو ملک ته راوستو علاقې ته م راوستو هر ځای ته چې دي راوستو په دغه ځای کې به امن راځي او په غځای کې به خوشحالیانې راځي فإن تابا وأصلحا نکه دوی توبه وویسته او نیکې کو عمل خپل فأعرضوا عنهما نومخ واړوئ د دوی نه نور زورونه ولا مه ورکوئ متاستو کې دا مسله سره منسوخ شوی دا مخکینی مسله ده ان الله کان توابا رحیما یقینا لا توب قبل ان کے رحم کون کے دے خبر نه خبره جوړه شوې الله وز توبه قبلو نه توبه نه چا قبلې یو خبره خوړې ده إنما التوبة على الله يقينا توبة قبل دل دتوبي بالا بادي للذين يعملون دا كسانو دا پار دا چي عمل كي يعملون السوء بجهالة چي عمل كي بد بنا بو عيسرا توبه چا قبلیږي او کله به قبلیږي نو الله ویږي زه د هر هغه چا توبه قبلوم چې په ناپوهۍ سره یو ګناه وکړي په څه سره ناپوهۍ سره دویمه خبره څه ده ثم یتوبون من قریب بیا توبه وباسي د نږدې نه څه مطلب د نږدې نه مرگ نہ مخ کی یعنی اس دینہ گناہ سره نش دی گناہ وکړه به دغه نه بسې چلو کو وتره چې دغه مزیتې وکړه د می ظلم وکړه راویخ شو دړي کی توبه وستا دا د مؤمن شانت سورۃ العمران کې موږ سره تیر شو ګرالت قالت الله سبحانه وتعالى مؤمنان چې صفات ذکر کړي چې ویني ګناہ کی ګناہ خو انسان کمزور کیږي الله سوي بسورة العمران كي والذين إذا فعلوا فاحشا أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله كلا جدوي صفحاشيتي وشي قناتي وشي ظلموا شي الله وترياتي ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم كلا وترياتي نبقى داريك سجلوكي توبوا باسي فأولئك يتوب الله عليهم ندرك سان توب قبل يلا دبي
وكان الله عليما حكيما او دي الله بو حكمة ولا وليست التوبة او ندى توبة للذين يعملون السيئات هلك انسان لرى شكي بدياني حتى اذا حضر احدهم الموت ترديتي كلا حازر شيو تنتا ددوين مرق قال ويبيا اني تبت الان يقينا ما توب واستوس ولا الذين يموتون وهم كفار او ندى توب دع كسان نبارا شمري بدسي حالك جاوي كافراني أولئك اعتدنا لهم عذابا أليما دغكسات تيركل دي من قوي لرعذاب دردناك دي خلق توبة لنا قبلين كم يودي ده نمرك بوقك تشغي شوروك رسول صلى الله عليه وسلم وهي حديثون كده خبر راغلي چې دو حالات چې کله راشي توبه نه قبلي یو سره چې د مرګ غزن کدن راشي او روح ستا مری تر امرش به توبه نه قبلي دلته لو قال اني تبت الان و ازو استو بس نه دغه جدار سوري دو استو بو بس بیا فائدہ نه ورک دویم چې نور د کم تر پر اوخي مغرب د تر پر اوخي تدعا مخلق بر به توبه دروازه بنده شو زمان نسیت ته ټول غرونو ته د چې توبه سبب سبا ته پرې خو دی ده سبب او کوبل سبب او کوبل سبب او کوبل سبب او الله نه یره په کار ده سبب ته یې چې توبه مو بس سبا نه بل سبب ته یې چې توبه مو بس الکه ګیره پرې ده لگ عمر ډیر شي عمر ډیر دو پورې به ته یې زوی وشي یې به څه د سادهګانو خلکو خبرې دي بیا دا بیا ټکې سړی حیران کړي چې تا ته پته نشته چې بیا به یم او که نه به یم اوس ته ولې دا عمل پرېښو اوس ته ولې دا عبادت پرېښو زمونږ اکثرو خلکو دا عادت جوړ کړی دی چې په ځوانۍ کې خپله مرضي ده چې څه کې کوه به چې ټوخي سره اودس ماتېږي نو جومات کې اولنی صف ځان له ونیسه او بس په دغه ځای کښېن صحیح ده اوس نه دي چې دوی عبادت نه قبلي خو دې وخت له دې عبادت را وړو چې اوس یې څوک نشي کولی سجدې نه پاسې سجدې له ځي د خولې نه دي واه وایي وایي دا اوازونه را وځي هډوکي دي دړکوي تیاره ډېره شي باران سخت شي بیره ته مشکل جوړ شي جمع ډیر شي بیره ته مشکل جوړ شي امام منزوګت کی تا ته مشکل جوړ شي امام سجده وکد کی تا ته ګران شي امام رکوع وکد کی تا ته ګران شي دیور سي دی برتون را وټو الکه زمونږه بوډاګان خو خیم دغه مونږی ګوره دا کم یو ها په آرام کنه نزت پارم که زر دقه زری خور پرو ما سره یو سعودی ملو شو جمعات کی ایمان دی مرگره را سره ملو شو خبره تری کولی یو ما سنگا ام دیل اخو کی ایمان دی تراوی ویرو ویلا پاکستانیانو تنگ کرم ما سو ویروز ادر آجی چه لگ تیزی کوا لگ زری کوا بے ما تا اگر دودری خبری کنی یوی دا اکڑا دغه شان والله چې هغه دا خبره وکړه وایي دا ټول وایي چې موږ د امام ابو حنیفه مذهب امام ابو حنیفه په داسې تراوی کړي ده کومې چې دوی وایي هغه هغه ویډیو لیدلې وه خیر کړه هغه ویډیو مشهوره شوې وایي هغه ویډیو ما لیدلې ما ته وایي پرښتې دي سي نو ما ویلې دا دروغ دي سي وایي دا ته څه ما یې د دینه تم تیزي خیر خو ما سره یو چکر ولګولته دغه لږ سلو دی ځکه چې چې کله را پاسې ما لیدلې دی د سجدې نه چې را پاسې الله اکبر هغه الله یې لږ راښکو دی ما دې لږ ښه دی بل برته وښیو هغه په الله اکبر به سره پوهېږم نه نو یو خبره هغه دا وکړه چې د امام صاحب به دا طریقه وه دوی وایي موږ دا به مذهب دویمه خبره هغه ما ته دا وکړه وایي دا بوډاګان ورته څه نه وایي
ما بوډاګان دي له کوم نتیجه دي بوډاګاری نه فریدي له کار خپل به خوشحالي پاره مست خو بوډاګاری نه فریدي اواز ولګي یا دې مزه دي نشته وینم زه ته دا خبره یقیني کومه چې دا مولا دوی مرکات نه راپاسي هغه پوره کې دا بوډا لا په خپل رکوع سجده کی خو خون ولا ورکی چې دا مولا زر ختم کې زه به دا کتبره کېږم کتبره کېږم نه دې په سپویږي نه دا خو ول سپویږي راوته ټکی په وګو اچول خون کمی تر وی کوي شر کازه تر دې ځان لا خونی اته منټه کې دې سره وځي سو مزو کی او دا اتره کازه تر وی وړه دین نه وي توګه جوړ کړی الله اکبر ما خپل زه چې خپل جمعه کې کوم موز پړاو تر او ما حساب کړی سره پاسه ګنټه کې زدا ختموم ها 72 72 منټ کې ختمي زما تر کاته د ویترو سره په 72 منټ کې ختمي کې ما د دین نه ټوغه جوړ کړی دا ستاسو شدر کاته سره د ویترو په 40 منټ کې ختمي کې ته خدیندار یې تلکې د قسمت ضیزه دا فیصله هو انصاف ولا نه نغمه ته دوي دا خبر مې دی پر راس دا بوډاګان خو دې په خپل بدل دنیا په ما دا بوډاګان دي لکه نه ګرم دي لکه ولا بیا موږ پارامې کې سلو خو دا بوډاګان دي نه پرې دا پاول سب کې تمه نه شي او کډیر دی وګت کو کلا پام سه ونه ولې شان چې ته به کم جته لري ته به بل جته تلې را په شغه لندي صورتونه دا موږ چې بنه پوي خدي دې دې نه پرې بس ګوره د ما د مولا حال معلوم کې د امام چې دې کس منځ ورکو شه بیا ورسته ته وګورې بل بل جده تلای ازکه زمون ده کلی کی و مولای سیب ده زو چو سر ملاو شمو یو موتی مای سنگا موز و تراوی سنگ چل دیو کو مخ کنی مسلی کو دو کال مخ ما توی دیزی لخل کرا وسته هم دیزی ما اولی سی چل شه و یا اول می شورو کرا پا سپیکر کی سپیکری ده جمعت تا مالا گولی چې تراوت پکې مزدار راځي تراوی بخونه کې ناول خو دا وې د سپیکر به نه چلے پیغمبر بوخ کې سپیکر و میو خدا خبره دیم خبره ده دا اول راته وې چې ستنه تراوی ډیر وګدې دي نو هغه ملن ډیکړې نو چې هغه ملن ډیکړې نو وې چې ستا دا تراوی ډیر لنډې شي وې دي لګي مزدارې ک نو بیا می دا کړې نو وې دا ټول روزه زموږ په دغه کې تیر شو نن خوي نن خنوي پلانيا نن مزه دي نشتي پلانيا نن ډير تيز وي پلانيا دا او غري بنانا او اندي دي سي مولا په کاري چې بيته زما مختديانه کې زما امامانه ني نه يم مختديانه چې مختدي چې س کوم شاته ودا کې امام د سره پاره انما جو الامام لي اتم به ته بيداري وکړو ته هغه باندې ځان دي امام کړي اغه دې خپل دغه لاندې ساتل هندر نه الله دې په حاج رحمك خبر مې دې پوری کوله چې توبه غزيله ته وي سي دینداري ته غزيله وي سي چاړو کې دي کمزوري شي په دې ځواني کې توبه و بس په دې ځواني کې الله ته رجوع کا د توبې الله قبلې الله دې زموږ توبه قبول کړي په دې لسم نمبر آیت باندې بودریګو ان شاء الله سبا بده نو لسم نمبر آیت نه شروع کیږي چې په دې روانو ایتونو کې دا مسله ده چې کمی کمی خزي حرام دي په نارینه باندې او د شن کې سړی خزه طلاقې داغه مسله او نور داسې مسایل نه تفصیلی دي الله سبحانه وتعالى موږ په خپل کتاب باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.